په حدیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې یو 9 کورونه داسې راغلي دي چې هغه 9 کورونو ته د رحمت ملایکې او د خیرونو او د برکتونو والا ملایکې نه داخلیږي. او ظاهره خبره د کم کور ته چې د رحمت ملایکې نه داخلیږي هغه کورونو کې به بېخیرۍ وي، هغې به فقر وي، هغې به لانجې کونجي، هغه کورونو کې به شیطانان اوسیږي. یو په هغه کورونو کې هغه کور دی چې په هغه کې د صفایي اهتمام نه کیږي، ګندګي پکې وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې راځي، جابر رضی الله تعالی عنه فرمایي و یو ځل څه خلق رال د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله، نو دغه خلکو نه بوی د کراس رالی، کوم ته چې ګندنه وایي، ګندنه د اوږې په شان سخا بوټی دی، سخا بوی کوي. نو د هغه خلکو نه دغه ګندنې بوی رالی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دې خلکو ته وفرمیل وی الم اکن نهیتکم عن هذه الشجره، تاسو ما د دې بوټي نه نوی منع کړي چې دا به نه خورئ. ولې ځکه ان الملائکة تتأذى مما يتأذى منه الانسان، ملائکو ته تکلیف ملاویږي د هغه څه نه چې د هغې نه انسان ته هم تکلیف ملاویږي. یعنې کومې شیونو نه چې انسان ته تکلیف او ضرر رسیږي د هغې نه ملائکو ته هم تکلیف رسیږي. ظاهره خبره د انسان باندې بد بوی چې ورشي نو هغه ته تکلیف ملاویږي، نو ملایکو ته هم د هغې نه تکلیف ملاویږي. رواه ابن ماجه. نو ګنده شی نه چې د هغې نه ګنده بوی راځي، سخاوالی دی، ګندګي ده، دغه کورونو ته ملایکې نه داخلیږي. یو 3 شی نه یو 3 کسان نورم په حدیث کې راغلی دي چې هغې خواله ملایکې نږدې نه ورځي. عبدالله بن عباس رضی الله عنه په روایت باندې 3 نفرین 3 کسان دي لا تقربهم الملائکه چې د هغې خواله ملایکې نږدې نه راځي. یو پکې الجنوب، هغه سړی دی چې هغه جنوبي، غسل پې واجب شوي دي او بغیر د ضرورت نه بس دا اسې ګرځي. یو خو انسان ته د شپې د غسل او تقاضه پېښه شي او د سهاره پورې دا بیاده سي نو دا جایز ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم به په خپله باندې اوده کېده په حالت د جنابت کې. خو یو سړی داسې دی چې بغیر د ضرورت نه جنابت کې ګرځي نو د ده خواله ملایکې نه راځي. 2 سکران، هغه سړی چې هغه شراب څکي او عقل یې کار پرېږدي او نشی. 3 والمتزمخ بالخلوق، هغه سړی چې هغه خلوق عطر لګولی. خلوق یو قسم عطر دی زعفرانو نه جوړیږي چې ستور رنګ پکې سیوایي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه عطر د زنانه عطر دی، نارینه به داسې عطر نه لري چې نه لګوي چې هغې کې تیز رنګ پکې. نو 4 کسان شو. یو 4م کورم راغلی دی په حدیث کې چې هغې ته ملایکې نه داخلیږي. هغه کور دی چې په هغې کې تصویران لګېدلي، د زیرو شیانو تصویران پکې لګېدلي. عن ابي طلحه رضی الله تعالی عنه انه قال، ابي طلحه رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې ان الملائکة لا تدخل بیتا فيه صوره، ملائکه نه داخلیږي هغه کور ته چې په هغې کې تصویر لګېدلی. یعنې کوم کور کې چې تصویران لګېدلي د زیرو شیانو هغه کورونو ته ملائکه نه داخلیږي د رحمت. 5م هغه کور ته ملایکې د رحمت نه داخلیږي په کوم کور کې چې شکلونه لګېدلي د زیرو شیانو، د اسونو یا د اوښانو یا د مرغانو شکلونه جوړ شوي، د پلاستیک نه د هر شي نه، نو دغه کور ته ملایکې نه داخلیږي. عن ابي سعيد ان النبي صلى الله عليه وسلم قال، ابي سعيد رضی الله تعالی عنه روایت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ان الملائکة لا تدخل بیتا فيه تماثيل او صوره، ملائکه نه داخلیږي هغه کور ته چې په هغې کې شکلونه وي او په هغې کې تصویران لګېدلي. 6م نمبر هغه کور ته ملائکه نه داخلیږي چې په کوم کور کې سپی ساتلی شوی. ابي طلحه رضی الله تعالی عنه فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی لا تدخل الملائکه، نه داخلیږي ملائکه بیتا هغه کور ته فيه کلب چې په هغې کې سپی ولا صوره او یا پکې تصویري. بې د سپي نه بعضې استثنا شته دی، بعضې سپي د هغې ساتل جایز دي، لکه د ښکار سپی شو یا څوک د خپل پټي او د فصل د حفاظت دپاره سپی وساتي یا د دشمن نه د حفاظت دپاره. د هغې نه علاوه دا کوم شوقي سپي چې خلک ساتي بغیر د ضرورت نه، دغه کورونو ته ملایکې نه داخلیږي. 9م نمبر هغه کور
په کوم کور کې چې غږې مږې لګېدلي یا ګونګري مونګري دا په کوم کور کې نو هغې ته ملایکې نه داخلیږي. عن ام سلمة رضی الله تعالی عنها قالت ام سلمة رضی الله تعالی عنها فرمایي سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لا تدخل الملائکة بیتا فیه جلجل ولا جرس، نه داخلیږي ملایکې هغه کور ته چې په هغه کې ګونګري جلجل ګونګري دا پانزیبونه وغیره شو یا بعضې داسې والی شو داسې بنګړي شو چې هغه کې ګونګري لګېدلي او یا پکې غټې غټې غږي په کوم کور کې چې غټه غږی د اکثر د غواګانو غویانو ته چې کومې غږې لګېدلي دغه هم ترې مراد کېدلی شي، نو دغه کورونو ته ملایکې د رحمت نه داخلیږي. اتم نمبر هغه کور ته ملایکې نه داخلیږي چې په هغه کې میتیازې هغه پرتي په یو لوښي کې یا په یو شي کې پرتي یو د ډېر وخت دپاره هغې ته ملایکې نه داخلیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فإن الملائکه لا تدخل بیتا فیه بول منتقعون. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کور ته ملایکې نه داخلیږي چې په هغه کې میتیازې پرتي د ډېر وخته پورې په یو شي کې پرتي میتیازې. نهم نمبر ملایکې نه داخلیږي هغه کور ته چې په هغه کې څرمن د پړانګ څرمن پکې پرتی کوم ته چې ټایګر ویلی شي. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ابي هريره رضي الله تعالى عنه فرمایي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي لا تسحب الملائكة رفقة فيها جلد نمر، ملائکې هغه ځیل ته نه ورځي کوم ځای کې چې د پړانګ څرمن پرتی. دا 9 کورونه داسې دي چې دې ته د رحمت ملایکې نه داخلیږي. یو هغه ملایکې دي چې هغه د انسان په اوږو باندې مقرر دي د اعمالو د لیکلو لپاره، هغه ملایکې همیشه د انسان سره اوسئ په هر حالت کې. یو هغه ملایکې دي چې د انسان د روح د اخیستلو لپاره راځي، نو هغه خو داخلیدلی شي. خو کومې چې د رحمتونو ملایکې دي او د برکاتو لپاره کومې ملایکې راځي هغه ملایکې دغه کورونو ته نه داخلیږي. دغه کورونو کې بیا شیطانان اوسیږي او دغه کورونو کې به همیشه به بې اتفاقۍ برکتونه به پکې نه وي، خیر به په دغه کورونو کې نه وي، لانجې کونجې به وي.